ګرانو کتونکو، اته عجوبې خو تاسو لیدلي دي. اهو ټولې دنیا ته پته ده چې اته عجوبې څه دي. زه تاسو ته نن یوه نهمه عجوبه خیرمه. الوچا الوچا نو سړیا عجوبه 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 دا اته مخ کې تیرې شوې دي، نهمه ای ده. ستانه ما یو تپوس کوو. څه تپوس کوې ماما؟ تپوس کوې ماما؟ ما یو بس دے، بس دے، زا.